بې ناقراره زړه له چاړو قرار رانه کو سرې ګریوان له یار د زلفونو یو تار رانه کو زما وجود چغې وهلې چې یخني مې کېږي کور کې څادر زما د رو رو خورندار رانه کو دا ووایه یاره زما وجود دا چغې ووایه وهلې شل ځله یاره چې یخني مې کېږي کور کې څادر زما د رو رو خورندار رانه کو دا بیا ووایه دا شعر زما وجود چغې وهلې یخني مې کېږي کور کې څادر زما د رو رو خورندار رانه کو ما به هم خپل ولس پوی کړی وې د ژوند په معنا درمان لاله ما به هم خپل ولس پوی کړی وې د ژوند په معنا وخت مختصر او خولې ډېرې وې چا وار رانه کو وخت مختصر او خولې ډېرې وې چا وار رانه کو هی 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 او هر یو سړي د خپله وسه پورې لوټ کو وطن هر یو سړي د خپله وسه پورې لوټ کړو وطن هر سړی دا چغې وهي چې چا اختیار رانه کو او زمونږ ګوتې د نغمو دپاره جوړې وې خو چا د ټوپک په ځای په ګوتو کې ستار رانه ووایه یاره مړه دا بیا ووایه راته زمونږ ګوتې د نغمو دپاره جوړې وې خو چا د ټوپک په ځای په ګوتو کې ستار رانه کو او کنه او څه شعرونه نور دي چې ارشاد ارشاد د زړه د درد د احساساتو په ماتم کې لوی شوم د زړه د درد د احساساتو په ماتم کې لوی شوم پښتون وګړی یم ځکه خو په غم کې لوی شوم د مخ سرخي راله سېزلې د بارودو لمبو که څوک یې مني او که نه په جهنم کې لوی شوم د یو بل خپې وهي د یو بل په سرونو خیږي علمه څه به درته ویم داسې علم کې لوی شوم رقیب ته ګوره ما ته نښې ښیي د یار د کوڅې دې جوړ خبر نه دی چې زه په دغې چم کې لوی شوم رقیب ته ګوره ما ته نښې ښیي د یار د کوڅې دې جوړ خبر نه دی چې زه په دغې چم کې لوی شوم او د جهالت تیارې مې ځان ته نږدې پرېښې نه دي ساده هر څوکه د حالاتو په تور تم کې لوی شوم ډېر ښه دی او بې حیایۍ نه مخکې لږه شان حیا وکړم ګناه له دواړه سترګې وتړم ګناه وکړم تا چې ګرانۍ له زور ورکړی ما ته لار وښیه خېټې له مړې وکړم سیب او کغلا وکړم او څه بلاګانې دي د ورځې څه د شپې وباسم د خپل وجود نه په خپل لاس ټولې تیارې وباسم ګناه له دواړه سترګې تورې کم ورغاړې وځم په مسله باندې بیا کښېنم توبې وباسم او د خپل بچي د مستقبل را سره غم نشته دی خو د ګاونډي دپاره خپل ځان نه خولې وباسم او په کار وه خو مګر چا نه ورکوله مړ ضمیر له چا سزا نه ورکوله په کار وخو مګر چا نه ورکوله مړ ضمیر له چا سزا نه ورکوله او دغې کور په ټول مالت ځکه تیاره کړه دغې کور له چا رڼا نه ورکوله خپلې اوښکې راته دومره وې عزیزې چې ژړا مې په خندا نه ورکوله د اوبو د اخیستلو وس مې نه و ستا نامه مې په دنیا نه ورکوله جدایي رانه ویستله خوږه یاره خدای په ګوتو زما سا نه ورکوله جدایي رانه ویستله خوږه یاره خدای په ګوتو زما سا نه ورکوله او ډک بازار نه تش لاسونه ځکه راغلم په شعرونو چا سودا نه ورکوله ډک بازار نه تش لاسونه ځکه راغلم په شعرونو چا سودا نه ورکوله او په استغفار مې محبت ته جوړه لاره کړله او په دیدن او په درود مې د دیدن لاره هواره کړله په استغفار مې محبت ته جوړه لاره کړله او په درود مې د دیدن لاره هواره کړله انسان لا سکې چې خدای ته به دې ورسوي که د دیدن جذبه دې لږه بې قراره کړله او ته د پټي په پوله کښېنه او سګرټ ډکوه ته د پټي په پوله کښېنه او سګرټ ډکوه خو څه خبرېږې چې ځواني دې د چا خواره کړله او دغې جنۍ چېرته په لاس و د یار نوم لیکلی دغه جنۍ خلکو په دې باندې سنګساره کړله دغې جنۍ چېرته په لاس و د یار نوم لیکلی دغه جنۍ خلکو په دې باندې سنګساره کړله دومره انتقام دې رانه نه اخلي دا رنګین ماښام دې رانه نه اخلي راشئ لږه دا لیونۍ پوهه کوي مرمه ګورې ګام دې رانه نه اخلي راشئ لږه دا لیونۍ پوهه کوي
مرمه ګورې ګام دې رانه ناخلي او هسې دې په لار کې خپه نیولی شي خیر دی زه سلام دې رانه ناخلي او زه ملګرو ژوند کوم د دوی په سر دا مینه د قام دې رانه ناخلي د خپل ارمان په قبر ماتو بنګړو ته کښېنم که د مین په مزار بل وړېوو ته کښېنم یو خوا د زلفو سوری بل خوا غرمه د سپین مخ چې تنګ په سوري شمه پاسم غرمو ته کښېنم ته ماله مر خوښوې زه تا له ژوند غواړمه ته به مې سره ته کښېنې زه به دې خپو ته کښېنم او ما د سړې سړې کې ما د جرګو سړې کې چې پښتنو ته پاسم چې پښتنو ته کښېنم چې ته رایاد شې ساده په جار جړلی نشم د نغري په غاړه د اور لوګو ته کښېنم په زړه کې چې موږ مینه د دلدار نه راولو په خپله باندې خپل زړه له قرار نه راولو لا حول ولا قوة د هر مرض دارو دي خو بیا هم دا دارو مونږ په کار نه راولو او یو څو کسان لګیا دي دا پرچار کوي یارانو چې خدای بېلارې کړي به په لار نه راولو تا د پرې په لوپټه باندې رخسار پټوو ما پرې خیر خې صادر باندې ټول خار پټوو زه د غټانو محفلونو ته ډېر ځکه نسم نن یو سړي خپلو ملګرو نه خپل پلار پټوو زه د غټانو محفلونو ته ډېر ځکه نسم نن یو سړي خپلو ملګرو نه خپل پلار پټوو چې زه یې ولیدم نو مخ یې په لاسونو پټ کړو عجیبه کارو د بیمار نه یې انار پټوو او دغه سړی به زما خواته ډېر ځکه راتلو خپلې ډرامې له یې زما د ژوند کردار پټوو دغه سړی به زما خواته ډېر ځکه راتلو زما د ژوند کردار پټوو او ته د خپل ځان په غم کې ډوب زه د ولس په غم کې ته د خپل ځان په غم کې ډوب زه د ولس په غم کې ته له غباره پټېدې او ما غبار پټوم